كارلوكي يوز هذا السلاح لما مولا حسين يوسف بيي شيختنا حسين اي طوب ابو عليم سار تنوس دو كل دو دارو كلا مولا حسين المزد ودردو دو حسين رام الگري كنگل سرا ودري دو مولا حسين اتا علموز كوا مول تاهو تزار رو سعيد ودردو زهير بنكان ودردو مولا تا علموز كوا رشي رسي يو بمو بدان لگي بي يو بكنگل سرا رشي ستنو مولا حسين وارا بوتا علموز تنمولو مولا حسين قام بيو دو زخميان شو شو خبر ويدو ويو بلان كي ما سي تقابو مولا حسين تي مولا موتا جانگي جزات روكا مولا حسين دو دو مردونا سعيد دير كمزور او ضعيف مولا حسين تل السلام اخيري القواز علي كوال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعيد د مولا غیږې کې ړنګ شو سترګې خلاصې کړې مولا ته یې مولا مونه رضي یې که نه یې یعنې مولا مې په ځاد دپاره ولاړو بدان یې دوسو سره زخمي زخمي دی اوس دغې برامې ته یې انتظار کېدی سه مولا حسین مونه رضي دی او که نه دی مولا سعید سر زلبن باندی اکده مولا دی مولا مان رزی گنی رزی مولا حسین و دی الدامامی پل جلنا سعید زور مدن قربان شا تب جنا تب نمخ کے روان سعید طرف جان قربان خوز رزیا امامت سعید جنگدار بڑے صاحب دے تو ویلے مسک مسکے بھی جلگدان کی خود خالق پریادو نہ کبھی آیا بداد نہ خوگی گی مولا بداد نہ والدیر خوگی دو بیو کاس نوز دے موزخ مون دلوس کی گدی ایمو ٹولو زخمو دردو نہ قرار شد مولا بدان مد نخوگی گی تر نرزیه زگا خوشحالیا مولا حسین و تی سعی بیاد بیوانا کی سلام و که بابو علی مرغ لید سعی نتاج نزید دی ما بابو علی رغ لید حضدارو سعید خپې ټولې کې مولا داسې د پریښې لکه مور زهرا درغلې وي فریاد کوي ما غریبه زویا حسین ما مظلومه زویا حسینه